سلامونه ملګرو، یو ځل بیا زه راشد خان وزیر پښتون ټایپ یوټیوب چینل څخه تاسو ته نوې او خوندوره ویډیو سره راغلم. په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شي. زموږ نننۍ ویډیو د دې په اړه ده چې موږ څنګه کولی شو د ایډیټ هر ډول سامان پیدا کړو د ځان لپاره. هغه د ویډیو ایډیټینګ وي، د فوټو ایډیټینګ وي، او د پکسل لایب مکمل د یوټیوب ویډیوګانو لپاره او داسې نور ډېر زیات د ایډیټ سامان دي. دلته ما سره دا وګوره، مکمل دا د ویډیو ایډیټینګ لپاره ما ډاونلوډ کړي دي. دا وګوره، تاسو کتلی شئ، دا مکمل دا غونډ د ویډیو ایډیټینګ لپاره ما ډاونلوډ کړي دي. دلته ما یو بل پروګرام دا ګورئ، دا غونډ د ویډیو ایډیټینګ لپاره د فوټو ایډیټینګ لپاره دا ما غونډ ډاونلوډ کړي دي. او زه د دې لپاره ویډیو شروع کوو. د ویډیو شروع کولو څخه مخکې تاسو هغه کوچنی شیان ته هیله کوم که تاسو چېرته زموږ دا ویډیو لومړنۍ ویډیو ګورئ، نو هیله کوم زموږ یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ. راځو د ویډیو په طرف. د دې لپاره به سمپل راشئ پلی سټور ته. پلی سټور کله مو پلی سټور خلاص کړ، سر کې به ورکړئ پینټرسټ. دا ګورئ پینټرسټ. تاسو په دې لپاره راشئ، دغه یو اپلیکیشن به تاسو ډاونلوډ کړئ. د لینک تاسو په ډسکریپشن کې هم واچوم، را به شئ، دا به ډاونلوډ کړئ. دا ما ډاونلوډ کړی دی، زه اوس دا را اوپن کوم، خلاصوم یې. دغه یو اپلیکیشن دی. بیا به راشئ، دا به را خلاص کړئ. دا دی، دې کې تاسو هر ډول کرکټ ویډیوګانې، فوټو ایډیټینګ او داسې نور ډېر زیات عکسونه هم ډاونلوډولی شئ. راځو اوس موږ د دې لپاره کوم شی چې تاسو غواړئ، مثال خبره عکس هم پکار وي، پروفایل عکس، د ویډیو یا ویډیو ایډیټینګ لپاره هم سامان پکار وي، یا داسې نور ډېر زیات تمبینل هم پکار وي. را به شئ، دلته سمپل دې سرچ آپشن باندې به کلیک وکړئ. تاسو سرچ آپشن باندې به کلیک وکړئ او سرچ کې به ورکړئ. اوس مثال خبره چا یو ورکوم، دا ایډیټینګ بیکګراونډز. دې راوانخیستو، دا راوانخیستو ایډیټینګ بیکګراونډ ایچ جي. دا ګورئ، دا به مثال کوم چې تاسو غواړئ هغه سرچ کړئ. ایډیټینګ بیکګراونډ ایچ جي. دا ګورئ، رقم بیکګراونډونه ماته راواخیستل. دې کې تاسو کولی شئ چې ایډیټ وکړئ او خپل ځان لپاره یې جوړ کړئ. دا اوس مثال تاسو په ډاونلوډوئ څنګه، سمپل به راشئ. دې لپاره مثال خبره زه دغه یو عکس ډاونلوډوم، په دې به زور ونیسئ، یا دا په بخښنې سره په دغه 3 ډاټ باندې به کلیک وکړئ. دغه 3 ډاټ ګورئ، په دې باندې به کلیک وکړئ. بیا به راشئ په ډاونلوډ ایمیج، دغه آپشن دې باندې به کلیک وکړئ او دا به تاسو سره ثبت شي. او که تاسو ډېر زیات نور شیان غواړئ، مثال خبره پروفایل پکچر، اول نه دا ګورئ، تاسو پروفایل پکچر ګورئ، خوندور پکچرونه او اوس کرکټ ویډیوګانې تاسو غواړئ، کرکټ ویډیوګانې هم راخیستلی شئ. عکس غواړئ، لکه مثال خبره ما دلته ورکړي نوین الحق، دا دي نوین الحق په نوم عکسونه. کله به په عکس باندې کلیک کړئ، به نور هم ډېر زیات راځي. ګورئ، دا کرکټ اړوند ویډیوګانې، نوین الحق عکسونه، کرکټیانو عکسونه، تاسو کومه پکار دي له دې څخه ډېر په اسانۍ سره ډاونلوډولی شئ. دا زموږ نننۍ ویډیو. تر بلې ویډیو چې زه راشد خان وزیر د پښتون ټایپ یوټیوب چینل څخه تاسو نوې